عليه وسلم على كفار قريش شيبة وعتبة والوليد والجهل بن هشام وهلاكهم. وبه قال حدثني عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا ابو اسحاق عن ابي هريره بن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال یا دو ساعت مولانا سے بھی قیدا چکم صحابی پلار وبی مشهور صحابتی مشهور لك عبد الله بن عباس عبد الله بن عمر عبد الله بن عبد بن العاص رضي الله عنهما او چکم داسې وي چې پلار په صحابي دي او دا په صحابي دي پلار یې داسې ډېر مشهور نه غیر مشهور نو بس صرف رضی الله تعالی عنه شرعا قال استغفر النبي صلى الله عليه وسلم كعبة فدعا من قريش على شيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة والوليد بن عتبة والجهل بن هشام فأشهد بالله لقد رأيتهم صواعق بينهم وشق وكان يوما حارا. دعاء النبي السلام كفار قريش وغيره او د اخیره کنه دعا ده بس لکه چې عالمه شمولت الاخیره نو دا دعا یې کړه کړی دا ډېر مخکې کړی دا چې رسول الله مبارک بیت الله په خوا کې مونږ او ابو جهل وې پیسو ولر شي قصاب خانه تا دفلان کو او یو دغه دغه وروړي سلام دی وروړي نو عقبه ابن ابي معيط پیرل الاشق القوم هغه یو ثلاثه خلق لري هغه خدای لري د خان دا پیروان وطن وای ثلاثه دوی پیروان چې دا اقواله کې شي بچی نه رسټو بیا چې کومه وخره ورته دا د اعلان د بچی په کې پرخه کې دنه پټو دي نو هغه د وینو ډای او ټیک تا کنه سټي موثره لري موثره ودلې دا په ډیرانو ورته چې به په دې سټي موثره لري هغه موثره پټو دي نو په دې کې معاین خاصه دوه اسپیرانو نو له او جهل او دې سو سره وي سبب کې چې په سجده پر دې په شی ولا ورواچو چې حضور پاک مبارک په سجده پر وته نه په پاک ورواچو عبد الله بن مسعود وی په افسوس چې موږ ته قتل وسلم نشو مسعود نشي عبد الله بن مسعود تاریخ ولا کې سرورم نمبر یا پنځم نمبر مسلمان دي او غریب غلام پر دی دغه فاطمه چې خبر کړه اما شوم په باندې منډلاله اما شومان د سوغات نه کوي او جنې مو نو هغه د حضور پاک او نبی سم تاسو په دغه پروتو وسایتا نو هغه شی دی ورته او کاندل باندې را دی وی ابو جهل او مرګ ورته شومان سوغات نه کوي نو حضور پاک سین پاسه نو غیر او اللهم عليك بابي جهل وعقبه وشيبه وفلان وفلان نو د پیرونه جوړ چې دا هم ظلم او په بیت الله په خوا کې را د خیر امر الله الله هغه خیر قبول کړي وګوره مولانا صاحب باندې ورته خیر پوری قبليږي یعنی قبليږي خو مخاطر پیغمبر خیر او باندې ورته اثر پوری ظاهريږي او باندې ورته ده بس نو الله پاک ویلا باندې ورته ویل ما خیر قبول نشو او قبول او اثر یې سمو ده بس کار کوي نو اثر یې روستو ظاهر شو په باندې کوي نو دعا خیر د نبی اسلام په امت د قریش د عام ټول یې راځي یو شی بلې حضرت حمزه رضی الله عنه د لاسه مدار شوی یو رتبه دی دا د عبیده بن حارث د لاسه مدار شوی په بدل کې یو ولید دی دا د علي د لاسه مدار شوی او ابو جهل بن هشام دا د معاذ او معاویه د لاسه مدار شوی تفصیل راته کوم وعلاکهم باب هلاکهم او نو قریش او یا کسان مدار شوی دا په بدر کې ویا کسان مدار شوی دي دا خیره د رسول الله صلی الله علیه وسلم اثر په بدر کې ظاهر شو اوس مولانا صاحب کله سوال وکړي پیغمبر مبارک ولې دا کړی دی دا خیره کړی طائف را پوجتایو او هغه په کار وشته هغه ته دعا کړو چې اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون ملک الجبال راغی او حکم وکړه الله را لګلې دا طائف د غرور جدو پر سرونه او د دم د وګړونه وی اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون ودل خیره کوي مولانا صاحب په ځان کوی کوي یو د پیغمبر مبارک سات تکلیف دی او یو د پیغمبر مبارک په پیغمبر او عبادت پور استهزاء ده نو چې ذات ته تکلیف رسیدلې ده نو بیا کله خیر کړی او کله نه ذات ته تکلیف رسیدلې ده نو کله خیر کړی او کله نه او چې کله دین
دا مز ور استهزاء شوی لکه دلته په سجده پروت په منځه نو بیا خیره کړې خلاصه شو خبره ورپسې شه مولانا صاحب هذا هو كتاب عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا ابي اسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه هذا تاريخ وذكر قوم جل وعلا قال استقبل النبي صلى الله عليه وسلم الكعبة لا أدخل عبد محكرة فدعا على نفر فيولد قريش على شيبة بدل بشيبة بن ربيعة أو عتبة بن ربيعة وعلوم أو وليد بن عتبة يدعون المقام موجود لك من خير وأبو جهل بن هشام فأشهد ابن مسعود قوائم الخوف الله لا أشهد أنا ذلك وجه خبر باليقين لا لقد رأيته قبل داخلا صرع لور فراته صرع على مناطق لور فراته مخونه نكدو أو شاغان يقول قد غيرتهم الشمس فارسلوا إلى المرء مغير قول سمعنا المرء فارسلوا وكان ودا بدر يوما حارا في يوم حار نفي محذوف او دا يوما منسوب دي فنظر خافصة دا بدر جو دا مرادنا غزوة بدر كان دا بدر يعني دا غزوة بدر يا دا حرب يوما حارا في يوم حار قال ما هو الله فبقرني كي نور كل توجدون فرسبي والبزيش مالا نصير باب قتل ابي جهل النبي قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا ابو سلمة قال حدثنا اسماعيل قال اخبرنا كشف عن عبد الله رضي الله عنه انه اتى ابا جهل به يوم بدر فقال ابو جهل الاعمر من اجل قتلتموه. مولانا سے بدل بيكا ابو جهل خودی مردار ابو جهل ابو جهل مردار كان محكم لصبر التبع مرات مرات دي معمول من التفصيل وين ميدان جنگ تفصیل مانا دے ویلی دتخان ادتر انشاء دي چاو مجلد دي معاذ ابن عمر ابن الجموح معاذ ابن عمر ابن الجموح معاذ ابن عفراء او معاوية ابن عفراء دري ولا رونه فرق ايه لون معاذ ابن عفراء معاوية ابن عفراء لقب سكرون لي مورو بلا شريك لابا معاذ بفتحين ممسى لنا بها لابا زمين ممسى معاذ ابن عفراء مورد نسبة كيه موري مشورة قدر وذكرت نسبة كيه أو معاذ ابن معاوية ابن عفراء لقب سكرون لي عيان شيء ودوي مورو بلا شريك أو معاذ ابن عمرو بن الجموح معاذ ابن عمرو بن الجموح دا تدوي أخيابي روضي موري شريكة دا بلاري جدا دا تدوي أخيابي روضي موري شريكة دا أو بلاري جدا دروار وجه أو ما خير أبجو جسنگا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه صفك ولا ويدوالا كان رسول الله يوكي ترسل يوم السلام يروي جميع كذا وجاء في سعيد بن جرير عليه ويدوالا كان في أما يشهد مدانا كان من السكين دام بأمانه نبيعه وقال بعد ذلك ما شومان وجلده ما شوف dia kita tak beri Abdullah bin Umar tak dia bersuka dengan itu balibano ما شومان dia kita beri dia tak suka dengan apa sahaja kita beri betul Islam وده نور فنسبت كم عمره نوجوانا بالغان وبينزل اسكالر يشمع اسكالر معاوية مجواتا كده ده معاوية مجواتا كشي ولا جاء او نوسف بدل والخير وخير لك بعد ان اخوك خلق بجوله وقتي وزنا كاي هو دنيا بعد هذا كده ما شومان ندي اذا بعد خلق وما شومان وجد البشيرون ويو ده ما شومان ولا سمع ما شومان بجد في رب كريم ما كده وعده كده معاوية خاص وجيشتا وده نور فنسبت للنوجوانان عبد الرحمن بن عوف جماعه وده ولا كان يرفض نك وده بيبقى امن يعني بيديك يوم ترى يسكت على ولا قال جماعه توقت الناس كده صار مثلا كذا ما تريد كان تعرف وباجر البنيان بيديا الأنصار اللي بنيان بيديا عبد الله بن مسعود ولا مكيو نعرف بيديا فانت تتسكى
وي موري دې کې زموږ د پیغمبر رات دشمن دی نن که مې ولیدې یا به دې مخکې مړي یا به د مخکې مړ پخوا کې مې در سره ورور ولاړ دی پرې هغه ته غږ ونه کړې مطلب یې دا چې دا کارنامه زه دې ته بهر راغلی وي چې لږ ساعت تېر کړو هغه وایي ورته داسې سکول لاره یې ورکوله ما یې څه کې بچې څه ویل بیا تعریف بابا جهل الفکر ما تفعل به څه فکر یاره زموږ د پیغمبر رات دشمن دې مې اورېدلي که نن مې ولیدې که نه چې چا مرګ مخکې مقرر یې به مري مخکې یاد او یاد دی ورور مې سره خوا کې ولاړ دی دا پوه نه کړي هر یو وایي چې زه که ورور مې خبر نه شي وایي مې چې وایي بس ډاډه شو مړه مې مضبوط شو وایي دی که ابوجهل په اس باندې سور او په لښکر کې تاوېده لښکرونه یې برابرول وایي مې چې هغه مخامخ په اس وینه وي دغه ملګری دی دا مشنا دی تاسو یې یاد لرئ وایي دواړو ورغوټه کړی لکه د صقرینو بادونو په شان دی نو دا بل ملګری معاذ ابن عمرو ابن الجموح چې وکتل چې مړه خو مې لاړل هم ورسره شو چې ورسره شو ابوجهل یې ګزارونه وکړل راویې غورځاوه چې راویې غورځاوه د یو پسې بیا اکرمه د ابوجهل دوی شو د هغه نه لاس پرې کړی دی لاس بهر کې خو راغی رسول الله مبارک لا په منډه وایي الله رسول ابوجهل مو مړ کړ یو امام ورته بل نور امام ورته نبی علیہ السلام ورته په دې وخت کې دا دوه راغلي دي یو معاذ ابن عمرو ابن الجموح راغلی دی نه یو معاذ ابن عفراء راغلی یو معاوذ ابن عفراء دا به نورې نه تېر ورته معاوذ نه دی راغلی دواړه معاذین راغلي معاوذ نه په لاس پرې شو دغه یو وایي ما وجلې دی بل وایي ما وجلې دی وایي تورې وښایه وایي تورې ورته وښودې د دواړو تورو په دې لاس په باندې وینه راوړېدلې وه مکمل تورې لمدې وې وایي ګیلا په ما خندلی و ولې چې په جمدي غذارو کې نو مینه په جوش کې نو په توره راوړي او چې په مړي غذارو کې نو صرف د تورې دار لمدېږي او توره وینه بار نه راوړي نو پته ولګېده چې دوه یو په جمدي او بل په مړي نه دی کړی بلکې دواړو په جمدي غذار کړی دی تورې دواړو پوره لمدې دي نو بیا چې جنګ ختم شو نو نبي علیه السلام عبدالله اواز وکړ یاره وایي څوک به لاړ شي چې ابوجهل معلومات وشي چې دا خبیث څه شو ځکه دې تو معاذ ویلي چې موږ وجلی عبدالله بن مسعود یې زه ورغلم او یا کسان لاشونه مې اړول دې پکې راووتل چې راووتل نو لږه غوندې ساه پکې وه چې لږه ساه وه نو زه ورغلم او یو ښه مضبوط ټوپ مې پرې وواهه وایي ما نه یو ځل څپې راکړې وې چې ودرېږه بدل خو نه وایي ما ته وایي څوک یې مې چې عبدالله بن مسعود یم وایي ما ته وایي چې د بلانکېر بیا کنځلې وکړل دومره لوړه سینه به دې د چا دي وایي ما ورته چې د سینې بچیا سر ده نه پرې کومه وایي ما ته فعلو به څه پکې ما وړم او پیغمبر مبارک راوړم ورته دومره خبیث دی وایي ما ته وایي چې سر مې پرې کوې نو اوږد پرې کړه سینې ته چې زما سرون په نورو سرونو کې پروت دي د سردار سر مخکې وایي ما ورته وایي چې تپوس درنه کوم اوس خاصې پرې اوس دې د رسول الله مبارک متعلق څه سوچ دی وایي ما ته وایي چې د ما د پلان او په عوضو په بنات ته څه دي چې په کومه ورځ یې د پیغمبرۍ دعوه کړې ده په هغه ورځ راته څونه مبغوض و نن هم امر مبغوض دی وایي سر مې ترې پرې کړ او رسول الله مبارک ته مې راوړم او مخکې مې ورته کېښودم چې هذا رأس عدو الله ابي جهل دا د ابوجهل د خدای د دښمن سر دی نو رسول الله مبارک خوشحاله شو سجده شکر یې راکړه دا مختصره خبره وه نو ابن نمیر ابو اسامه هغه اسماعیل قال اخبرنا قیس عن عبد الله بن مسعود او دې ورته څه وایي د سم صفت کړی دی دې ورته الحمد لله الذي اخزاك واعز الاسلام الحمد لله الذي اخلاك چې خدای رسوا کړي وعاد الاسلام اسلام خدای مضبوط کړ ته چې د فرعون په جون درانه فرعون شي کې پروت نو ما دې مرګرو ته وی ګورای سره در ملاقات نه ونه کړي ملاقات په خلک د دوی سره کې نو بیا په دې زموږ ایمان کې فرق راشي نو دې وسره په اړه بیا ورته چې ملاقات نه ته کومه درته ورکړه مې دا په اور باندې اتول د ملاقات نه ته کوڅه نه اتاو چې عبدالله بن مسعود په اور ورکړو او حضور پاک قریب بدر کې به اور ورکړی هغه به اور ورکړو نو چې ورله نو ته یا خبيث خبيثان یا خبيث او خبيث او چې څه په خپل راځل باندې کې مې دا کوم ست چې
كيزان بشيما صاحب السلطة لك نصر نان وزولها تابع أنا ربكم الأعلى يسبحون تجيبون سب جبا خلي سرعة ورتبيوه لم يبيعك وذاك يغورش نسوي منتا نوي أنه أتى عبد الله بن مسعود عبد الله مراد عبد الله بن مسعود أبو جهل وبه فيه بمعنى رمق لهم النساء رمق لك سا يوم بدر على وسط وجبكم جاك شيء أنا تقول له تقول أنا ترى سأقول له جسم لك محمد ميدان برادي تقول له تقول فقال أبو جهل هل أعجب أعمل ما تعجب قبل تعجبكم لا أريكسنا تاسوج لا تعجبنا تقبل قوم جمع كريم لا تعجبنا لخا كلا بتعجب مولانا إذا برضو لا سمع تعجب مولانا تاسولا خبر أن رجل قوم مشرب مركا رجل قوم مشرب مركا أو بس سرطان مركا لا استعجبنا الأعمال قاعد تعجبكم نقول لا تعجب من رجل من قتل رجل يتاسو وجهه لا فخر لكم ولا عادل نتاسو فخر لكم القوم مشر موجهه لما لا عادل يفرضوا لا سنين من القوم لا سمعين والبسيط شاء وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا سليمان التيمي ان انس رضي الله عنه حدثه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني عن بن خالد قال حدثنا زهير عن سليمان عن انس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من ينظر ما صنع ابو جهل فانطلق ابن مسعود فوجده قد ضربه ابن عطاء حتى برد قال عن ابو جهل قال فاخذ بريحه قال وهل فوق رجل قتلتموه او رجل قتله قومه قال احمد بن يونس انت ابو جهل. فما يجي ان انس حدثهم قال النبي صلى الله عليه وسلم وسيتحويلك حدثني عمرو بن خالد قال حدثنا زهير مدار السنه شوخان ثم مدار السنه زهير أنتك زهير سليمان التيمي وجدت سليمان بيوم السبت فلما جد حدثنا سليمان وي أو دلت عن سليمان وي ده فرق شو أو أنت سليمان وجي أن أنس حدثهم أو دلت عن أنس مطلب يودي ومن قصد قال أنس وجي قال ثم ينظر سوق نظر كي ما سمع أبو جهل يسيء أخرى دبر المسلمان يبني لسو تستوي أخرى بشوف أو كنا مرداري لا رجل مسعود فوجد بي منت أبو جهل قد ضربا كواهل ضرر ابن عصفرا أصل كي پیغمبر مبارک لدوا کسان داري إلكا معاذ بن عمرو بن الجموع دا أفراد بيري كنا لا ربدل دي ابن عصفرا حتى بعد نقطة المرجل مسألة شيء شوية نقال ابن مسعود أنت أبو جهل استفهام تقريري لدوري استفهام إنكاري لدوري قال ربيوي أنس كتب أنس بني مقنن موجودة مرسل أنس تسجيلي مرسل أو مراسيل الصحابة حجتي يا كيدي شبر مسعود أنس تقاطع سنستقري مستشو فأخذ لي ولكن دي ابن مسعود غير دا أبو جهل غير واحد قال وهل فوق رجل قتلتموه تفاصل أركس تتاسو رجل لما العار نري أو نتاسو لا غالي لا فخر يا رجل رجل أنا رجل قتله قومه فالقوم جل ما رعاه لتاسو فخر نري قال أحمد بن أنت أبو جهل بواسع أصل كبر مستكب أنت أبا جهل الذي لكن كلام قوما تبي أبو جهل لكم من أول آية حديث. وبه قال حدثني محمد بن مسلم قال حدثنا ابن أبي عدي عن سليمان التيمي عن أنس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر ما يدعو ما فعل أبو جهل. ما فعل أبو جهل يا ما صنع؟ شبته. وجده قد ضربه حتى بدر. معاذ يا معاذ ابن عمرو بن الجموح أو معوذ أو معاذ ابن عفراء. Jika dua kesan kuli wala dari apa kesan di, namun sudah dulu syarikah. Siapa sih? Kalau anda mujahid kalau wasfah pada dulu wahai kau pada dulu pada orang orang kalau pada. Zaman saya orang tahu yang terjadi berala. Muawis pada kisah syawil. So, atau dah Muaz laskar syawil. Dah Muaz ibn Afrah. Dah Muaz ibn Afrah lah. Nulas sekarang dia jihad kau. Dah wala tu boleh dah tak ada. Nobody seperti orang cekik orang kenal Yusuf. Awalnya lagi ada banyak orang jihad. Siapa hatta baladai yang syir yang tak jadul hatta mereka sahabat jiwa. Bahasa bilik yang dikala anta Abu Jahil. Ada hal kau para jurin kata Abu Qamu. Ya kata itu tahu mana fakhat. Ada li tasul fakhat di mana tasawwur kelas apa. Berbesar.
وبه قال حدثني ابن المثنى قال اخبرنا معاذ بن معاذ قال حدثنا سليمان قال اخبرنا انس بن مالك رضي الله نحو عنه من الدليل الخام في الفاظ دي روايه بدل دامي بدل مفهوم کی مشارکت دشا حدثنا اخبرنا انس نحو جاسر لگوا حدثني ابن المثنى نحو حديث عمرو بن خالد ذكر بسيشا. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال كتبت عن يوسف بن ماجشون عن فرح بن ابراهيم عن ابي جد رضي الله عنه عن ابيه دبلان نجي ابراهيم دي عن جده عبد الرحمن بن عوف دي ولكن دي كده في بدر في قصه بدر يعني حدثنا حديث عفراء يعني بيان إذا حدثني نسير بيان كده حديث الدو وجود عفراء اذا بني عن قتل بس مولانا. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بحكم إيجاد وأكاد مبتدأ لا لتوفيق